حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے روایت دی دا فرمائش ما دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا عرض کړ چې د الله رسول ما ته وخې کچې ته ما ته معلوم شي چې دا شپه د شب قدر ده چې دا شپه د لیلۃ القدر شپه ما ته معلومات وشي نو زه په هغه کې الله ته څه عرض کوم الله نه څه وغواړم الله نه څه دعا وغواړم نو نبی السلام ما ته ویلې چې دا دعا وایا اللهم انك عفو کریم تحب العفو فاعف عني دې حدیث روایت تا ترمذی شریف درنګي ابن ماجه کړی دی محترم مسلمانانو ورونو شب قدر شپه چې کوم زیات احتمالي په اخري عشره کې دې چې دا و شروع دي نو دې کې احتمال زیات دی نو کوشش کوي په دغه شپه کې د شپې څخه کم از کم خامخا څه عبادت کوي نفلونه تلاوتونه منځونه ذکرونه کوي او دغه ثوابونه ځان ته حاصلوي او خصوصا دغه دعا ډیره کوي اللهم انك عفو کریم تحب العفو فاعف عني معنی دا ده چې ازما الله ازما ربه ته زیات معاف کوونکی او خو زیات کرم والای او معاف کول خوښیې نو زما ګناهونه معاف کړه بس عربی کې وایې که په خپله ژبه کې وایې بس داسې وایې الله ازما ربه ته معاف کوونکی ته ډېر کرم والای او معاف کول ته خوښیې یا الله زما ګناهونه معاف کړه و دا دعا په دغو شپو کې ډېره غواړئ لکه څه موږ ډېر ګناهګاري ګناهونه خو رانه کېږي خو الله نه په دغه ورځو کې بخښنه غواړئ دا د جهنم نه د خلاصي عشره ده په دې کې زیاتې دعاګانې غواړئ خصوصا دغه دعا ډېره کوئ سړي او زنانه چې الله ما ته ګناهونه معاف کا زما مغفرت نصیب کا ته بخښل خوښیې بخښنه خوښیې نو یا الله ما معاف کا زما ګناهونه ما ته معاف کا دغه دعاګانې ډېرې غواړئ محترم و مسلمانانو ورونو تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نور مسلمانانو ته لیکدوی او شیر کوی والسلام د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.